السلام علیکم، ستړي مشي، وخت مو بخیر. نن شنبه د سلواغې 9 ده چې د فبروري له 13 نیټې سره سمون خوري. درنو دونکو، له ژوندون څخه نیم ساعته خبري ټولګه ګوري. ټولګه هم د مهمو خبرونو په سرچکو پیلوي. بهرنۍ هیوادونو ته د تلو پر مهال بلغاریا کې د 13 افغانانو د مړو موندل کېدل. شنونکي وایي اسلامي امارت دی له افغانستان څخه د ځوان کدرونو د تیښتې او کډوالۍ د مخنیوي لپاره کاري فرصتونه برابر کړي. امارت اسلامي طالبان ته پکار ده چې دوی ځوانانو ته داسې شرایط برابر، شرایط د کار، شرایط د زده کړې، تحصیل او نور مشکلات اقتصادي دوی باید داسې په ډول مدحل کړي چې دوی افغانستان د زده کړو بحران سره د مخ هیوادونو په نوملړ کې شامل شو. د چارو شنونکي وایي د نجونو پر زده کړو د لګیدلو بندیزونو دوام به د هیواد راتلونکی له ګڼو ستونزو سره مخ کړي. و معصری سر عمده دلیل زمان میبینید که حتی بحث روی این موضوع اختلافات بسیار شدید در میان کاربران خود گروه طالبان هم وجود آورده. اکثریتشان تقریبا علیه این اقدام سخن میزنن، حرف میزنن و از اولی طالبان میخواهند که دوباره در این مورد تجدید نظر کنند. دا بایدن اداری څخه افغانستان د امریکایي ځواکونو د وتلو په تړاو د کانګرس غوښتنه. دا چارو شنونکي وایي امریکا د خپلو ملي ګټو خوندیتوب او له افغانستان د تیښتې په پار خپل سرتیری وباسل. به هیچ تردید وجود نداره، ظاهرا یک خروج شرم‌آور، یک خروج ننگین، یک خروج مثلا کری بود، اما متوقع منافع امریکا. په هیواد کې د بیکارۍ په لمنځوړلو ټینګار او د خلکو شکایتونه. اقتصادي شنونکي وایي په هیواد کې پراختیایي پروژې کولی شي چې د بیکارۍ ټغر ټول او کاري فرصتونه برابر کړي. حالا اگر بانک جونی بخواهد دوباره این پروژه خود تمویل بکنند و آغاز بکنند، بدون شک که این میدان زمینی کار به مردم ایجاد بکنند. خراغ لاست اوس هم پام وکړئ بشپړ خبرونو ته. بلغاریا ته پر لاره یوه لارۍ کې د 13 تنه افغانانو مړي موندل شوي دي. اروپا ته په قاچاقي لارو روان 13 تنه افغانان د بلغاریا په مربوطاتو کې په یوه لارۍ موټر کې مړه موندل شوي دي. د بلغاریا د کورنیو چارو وزارت ویلي د لومړنیو معلوماتو له مخې په دې لارۍ کې 40 پناه غوښتونکي روان وو چې 13 یې د اکسیجن د کموالي له کبله سا ورکړې ده او پاتې کسان نږدې روغتون ته لیږدول شوي دي. د رسنیو په راپورونو کې ویل شوي چې ټول مړه شوي پناه غوښتونکي د افغانستان وګړي دي. د راپورونو له مخې د دې پیښې په تړاو 4 کسان هم نیول شوي دي. بل لور ته د چارو شنونکي وایي که چیرته افغان ځوانانو ته په هیواد کې کاري فرصتونه برابر شي، د ورته پیښو سره به نه مخ کیږي. دوی غوښتنه کوي چې سرپرست حکومت دې د کډوالۍ د مخنیوي لپاره جدي اقدامات ترسره کړي. بلغاریا له کلونو راهیسې د افغانستان او منځني ختیځ هیوادونو د هغو ناقانونه کډوالو له کړاو ډکه لار ده چې هڅه کوي له ترکیې د اروپایي نورو هیوادونو ته ځان ورسوي. اروپا ته په قاچاقي لارو روان 13 تنه افغانان د بلغاریا په مربوطاتو کې په یوه لارۍ موټر کې نیول دي. د لومړنیو معلوماتو له مخې په دې لارۍ کې 40 تنه غوښتونکي روان دي. د افغان کډوالو پاک عمل دا یوازینۍ پېښه نه ده چې 13 کسه بلغاریا کې په قاچاقي ډول تللی او دی ممسوی دی بنا دا هر میشه دا سی پیخ بین سرازی او افغان آنم زوانان هم دی پا تیخت دی لحی وادن بنا پا دی آکامن دی امارت اسلامی طالبان تا پکار دسته دی تا افغان زوانان تا دا سی شرایط برابر، شرایط دی کار، شرایط دی زدکر، تحصیل او نور مشکلات اقتصادی دی به دا سی پدار مدحل کسی دی آل نسی سی برنی وادو تا
کډوال سي یا مهاجرت وکړي، مهاجرین سي، او خصوصا بیا په قاچاقي لارو په دې خطرناکو لارو منځ دوی خپل ژوند له لاسه ورکوي. له دې سره هم معامله د ښار اوسېدونکي بهاتر د ستونزو په درشل کې د افغان ځوانانو مړینه خوښېدونکي ګڼي او ټینګار کوي چې د کډوالۍ د مخنیوي لپاره دې په کور دننه ځوانانو ته کاري فرصتونه برابر کړل شي. خو په هر تقدیر په هر وخت کې د افغانانو ضایع کېدل دا ښه کار نه دي، او پیښدوی هم نه شي ولاړ، او حکومت هم یو زمینه د کار ورته برابره کړي چې د باندې ولاړ نه شي. خو اوسني حالاتو کې شته چې پوښتنه کړې ده چې اسلامي امارت یې څنګه به یې مخنیوی وکړي. زه خپله دا وایم چې اسلامي امارت یې ښه خبره دا وي، د هغه افغانانو مخنیوی وکړي چې هغه کولی شي چې دلته په تیارو کې دي، ښه نه دي چې هغه ولاړ شي. دنیاوي مسؤلیت هم دی، اخروي مسؤلیت هم دی. نو او هغه چې په قاچاقو باندې دي، زه فکر نه کوم چې هغه د مخنیوی دي، بیا د دغه چې دا ملک مستغني شي او دلته کارونه پیدا شي بله لارې نه بولم. یادونه ده چې د 2023 کال د اګست کې د افغانستان د اسلامي امارت له بیا واکمنېدو راهیسې له دغه هېواده د ناقانون کډوالۍ کچه لوړه شوې ده. هغه کسان چې د امنیتي اندېښنو، بېکارۍ او اقتصادي ستونزو له کبله خپل هېواد پرېږدي، هڅه کوي چې په مرګونو لارو ځان اروپایي او نورو هېوادونو ته وباسي. ملګری ملتونه وایي په افغانستان کې د نړیوالې ټولنې مهم لومړیتوب د ښځو او نجونو زده کړې دي. د نړۍ په بیلابیلو هیوادونو کې د پوهنې لپاره د بسپنې راټولولو په یوه نړیوال کنفرانس کې ډیری ګډونوالو له زده کړو د محرومو افغان نجونو سره خپل یووالی او ملاتړ ښودلی دی. په دې ناسته کې د ملګرو ملتونو مرستیالې امینه محمد په یو استولي پیغام کې ویلي چې د نړۍ لپاره تر ټولو مهم او اړین لومړیتوب د افغان نجونو زده کړې دي. بل لور ته د چارو شنونکي وایي که د نجونو پر وړاندې د زده کړو بهیر نور وځنډیږي، پر وینا یې دا به د سرپرست حکومت او افغانانو په زیان تمام شي. دوی غوښتنه کوي چې اسلامي امارت د روان کړکېچ ته د پای ټکی کیږدي. خو بل لور ته اسلامي امارت وایي چې په دې اړه یوې نوې طرحې باندې کار کوي چې د بشپړېدو وروسته به یې زده کړو ته زمینه هم برابره شي. د نړۍ په بیلابیلو هیوادونو کې د پوهنې لپاره د بسپینې راټولونې په یوه نړیواله غونډه کې ډیری ګډونوالو له زده کړو د محرومو افغان نجونو سره خپل یووالی او ملاتړ اعلان کړ. په دې ناسته کې د ملګرو ملتونو مرستیالې امینې محمد په استولي پیغام کې ویلي د نړیوالو لپاره تر ټولو مهم لومړیتوب د افغان نجونو زده کړې دي. له 500 ډیرې ورځې وشوې چې د افغانستان جنو پر مخ له شپږم ټولګي پورته د زده کړو دروازې تړل شوي او له هغوی لومړني بشري حقونه اخیستل شوي دي. د چارو شنونکي وایي د نجونو پر وړاندې لګېدلي محدودیتونه باید پای ته ورسیږي، او پر وینا یې که چېرته دوام کوي دا د سرپرست حکومت او افغانانو په زیان تمامېدلی شي. دوی غوښتنه کوي چې د سیاسي تعامل لپاره د اسلامي امارت له نړۍ سره ګډه ډیپلوماتیکه لاره ونیسي. متاسفانه این موضوعات به اساس فرمان حکومت اسلامي امارت افغانستان تا امر ساری به تعویق انداخته شده و این هم معلوم نیست تا چه وقت، در حالی که این خواست مردم افغانستان، خواست جامعه جهانی و تمام کشورهای اسلامی و غیر اسلامی است، تا حکومت امارت اسلامی افغانستان درهای مکاتب برای شاگردان دوباره باز کنم و ما امیدوار هستیم که با شروع سال تعلیمی 1402 این نقیصه رفع شود و دختران افغانستان دوباره حق تحصیل و تعلیم در مکاتب و پانتون ها و اجیاد کار داشته باشند. همدار از یو شمیر نور بیاوایی که پنجونو لگیدلی محدودیتونه پای و نمومی په خبره ی نړیوال با لا زیاد د اسلامی امارت پر چارواکو بندیزونه وزکری چې دا د هیواد لپاره ستر زیان گنی. همدار از دوی وایی اسلامی امارت دی د یاد ستونزی د حل لپاره یو ملی اجماع جوړ کړي چې لمخې شته ستونزی پای ته ورسیږي. پس بنانی یکی از مشکلات دیگه که در این ناحیه است که جامعه جهانی هم تاکیدشان بر گشودن مکاتب بروی دختران و دانشگاه ها گشودنش بروی دختران هستند که باید باش شوند و اونا تاکیدش هم هستند. بعضی از موضوعات دیگه هم هست که اگر باز نشود تحریم هایی را ممکن بالای افغانستان وضع بکنند.
ای به یک اجماع ملی ضرورت هستند که مردم از تمام حوزه های کابل و از تمام ولایات گرد هم جمع شوند. ټاکل شوی په هغه نړیواله ناسته کې چې زده کړې نشو ځنډولی تر سرلیک لاندې روانه ده، مرسته کوونکي هیوادونه او نړیوال سازمانونه د 2023 کال لپاره له پوهنې د ملاتړ لپاره خپلې مرستې په ډاګه کړي. له څه باندې 1514 ورځو راهیسې نجونې زده کوونکي له شپږم ټولګي پورته او همداراز پوهنتونونو ته لا تګ منع شوې، خو اسلامی امارت بیا وایي چې د نجونو د زده کړو او همداراز په ناحکومتي بنسټونو کې د ښځو د کار ځنډیدل موقتی دي. د امریکا په استازو جرګه کې د څارنې کمیټې په خپل وروستي لیک کې د بایډن دولت له یو شمیر چارواکو څخه له افغانستانه د ناسم وتلو په حکله د ځواب ویلو غوښتنه کړې ده. د استازو مجلس همدارنګه په اعلامیه کې په ټولو وزارتونو او ادارو غږ کړی چې د معلوماتو په ورکولو کې همکارۍ ته چمتو شي، خو د چارو شنونکي له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو په عاجلانه ډول وتلو نیوکه کوي او وایي بایډن له افغانستان څخه د تیښتې او د خپلو ګټو خوندیتوب لپاره خپل سرتیري وویستل چې پر وینا یې افغانان یې له ګڼو ستونزو سره مخ پرېښودل. د متحده ایالاتونو استازو مجلس چې دا ځل پکې د جمهور رئیس جو بایډن سیاسي مخالف ګوند جمهور غوښتونکي اکثریت دي، پرون د افغانستان څخه د امریکایي سرتیرو د وتلو په هکله یو بل تحقیق هم پیل کړ. د استازو مجلس دې غړي همدارنګه په اعلامیه کې په ټولو وزارتونو او ادارو غږ کړی چې د معلوماتو په ورکولو کې همکاري ته چمتو دي. له بده مرغه د بایډن حکومت د افغانستان څخه د وتلو لپاره چمتو نه دی او د هغوی پرېکړو په سیمه کې په مستقیمه توګه د ملي امنیت او بشري بدلونونو سبب د چارو شنونکي وایي امریکا په شل کلن ماموریت سره په افغانستان کې نه غواړي چې خپلو موخو ته ورسېږي. ټینګار کوي چې له افغانستانه د امریکایي سرتیرو په وتلو سره یا هېواد ګڼې ستونزې افغانانو ته پر مخ وړي. موږ باید د یو افغان په صفت، د یو انسان په صفت، د یو مسلمان په صفت خپل سرونه د خپل ګریوانه ته راټیټ کړو او د ځانه پوښتنه وکړو چې د جمهوریت د سقوط او د سقوط عاملین څوک. لکه لمر روښانه خبره ده چې جمهوریت د یوې وړې ولسوالۍ جنګي بشري جنایتکارانو او جنګ سالارانو شمالي ډلې ټپلو لخوا نه د سقوط سره مخامخ شو. دغه د جمهوري غوښتونکي چې په امریکایانو وتلو باندې نیوکې کړي دي، دوی باید لومړی د همدغو افراد څخه پوښتنه وکړي. همداراز یو شمېر نور بیا وایي له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو وتل د هېواد ګټو پر بنسټ ترسره شوي یو زیاتوي، یا د موضوع د څېړلو لپاره چې کوم اقدامات کېږي د امریکا د داخلي سیاست یوه برخه ده چې باید ترسره شي. امریکایی ها نمیتونستن حضور نظامی بیابند، حضور نظامیشان دوام بدن در افغانستان، چون که روسیه میتونست ضرر برسانه به حضور نظامی امریکا. بنابراین حضور اینا و خروج امریکایی ها مطابق به منافع ایالات متحده امریکا صورت گرفته، به هیچ تردید وجود نداره. ظاهرا یک خروج شرم‌آور، یک خروج ننگین، یک خروج بسیار کری بود، اما مطابق منافع امریکا. این کار داخلی نظام ایالات متحده امریکا است که مثل کانگریس هست و مخالفین از اپوزیسیون است که تحقیقات میکنند، انتخاب میکنند، بررسی میکنند. د امریکا د خپل زړګي د څارنې کمیټې رئیس په دې لیک کې ویلي چې د بایډن دولت له افغانستان د وتلو لپاره تیاری نه درلود او پرېکړې یې په انساني او امنیتي رمزي بدلې کړې. اقتصادي شنونکي وایي پراختیایي پروژې کړای شي چې په هېواد کې د بیکارۍ ټغال ټول کړي. دوی داسې مهال دا څرګندونې کوي چې مالی وزارت ویلي افغانستان کې د نړیوال بانک پروژو د پیلېدو لپاره هڅې روانې دي تر څو په هېواد کې یاد بانک خپلې نابشپړې شوې پروژې بیرته پیل کړي، خو له دې سره هممهاله د سیاسي چارو شنونکي وایي چې نړیوال بانک د غربي په ځانګړي ډول د امریکا تر تاثیر لاندې دی او غوښتنه کوي چې اسلامي امارت دې تر هر څه وړاندې په هېواد کې اصلاحات رامنځته کړي تر څو له مخې نړیوال بانک په افغانستان کې خپلې پاتې پروژې بیا ځلي پیل کړي. همدارنګه عام افغانان بیا وایي چې په هېواد کې شته بیکاری زپري او غوښتنه کوي چې اسلامي امارت د خلکو ته کاري فرصتونه برابر کړي. هېواد کې شته بیکاري، ناوړه اقتصادي وضعیت او فقر هراستونکي دي چې ګڼ شمېر هېوادوالې له ستونزو سره مخامخ کړي. خو مالي وزارت ویلي چې دوی هڅه کوي تر څو نړیوال بانک په افغانستان کې خپلې پاتې پروژې بیا ځلي پیل کړي.
د مالی وزارت لخوا په افغانستان کې د نړیوال بانک لجو د چارو د بیا پیلېدو لپاره هڅې دوام لري. اقتصادي خدمتې وایي چې د اسلامي عمارت واک ته له رسېدو وړاندې نړیوال بانک په افغانستان کې ګڼې پروژې پیل کړې دي چې په وینا یې سبان یو لک کسانو ته پکې د کار زمینه برابره ده. دوی غوښتنه کوي چې اسلامي عمارت د بانک پروژې بیا ځلې پیل ته زمینه برابره کړي. پیش از تحول در حدود 7500 پروژه که در بخش‌های مختلف در افغانستان فعالیت می‌کردند و این پروژه ها از طرف بانک جهانی تمویل می‌شد و در حدود 100,000 نفر در این پروژه ها مصروف کار بودند. زمانی که تحول صورت گرفت این پروژه قسمت نیمه تمام و تازه شروع شده بود و بیشتر مردم برای مردم زمین کار و اشتغال ایجاد کرده بود. حالا اگر بانک جهانی بخواهد دوباره این پروژه خود تمویل بکنن و آغاز بکنن، بدون شک که این میدان زمینی کار به مردم ایجاد بکنن. زمانی که زمینی کار ایجاد شد این باعث از این میشه که فقر کاهش پیدا بکنه. و دلوقت در سکس چارتونم که وایی چنر ایوال بانگ در غربی هوادون و پزنگوی رول در امریکا تر تاثیر لانده در مختنه گمجه اسلامی مردی تفاهم للار یا دو پارک و تزمین برابرد. اده زیادی از بیو زنانی وطن که اطفال به دوش دارند و سابق در ادارات کار میکردن یک مقدار معاشی را به خاطر قوت لایموت زندگی خود و اولاد خود الا به دست می آوردن، اونا فعلا خانه نشین شدن و غربی ها هم و اروپایی ها هم به خاطر این وضعیت مردم ما و پریشان باشن یا ناراحت باشن یا نگران باشن، نه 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 این چیز نیست. اونا فقط اهداف خاص خودت دنبال میکنن و اینمی مشکلات مردم ما را، محرومیت مردم ما را. اما بغانان بیا پنیواد که لبیکاری سپسر کتل و اختنه که بیشه اسلامی مردی دویتا کاری زمینی برای در وطن فعلا وضعیت بیکاری زیاد شدن و اقتصاد کشور شما میمینه که رو برو به خرابی روان است. یگانه علت چی نمیست که مردم میخواید در حاطه مشکلات زیادی را میمینن، مگم باز هم از وطن خود میره. علت چی نمیست که اقتصاد مردم فعلا بسیار ضعیف شده. بچه قند مگر کار باشه هیچ جوان ما نمیره. روزگار سرشان فشار آورده، 10-12 سر ایال است. باور به خدای کو که ما پیسه نان خشک خود نمیتانیم. امیال 18,000 دلار قرض دار است و مشل خانگه کم گره است. خدای متعال رحم کنه که مشکلات ها را از افغانستان دور کنه. بچه قند کار مساید شوه، فامریکا شروع شوه، شرکت ها شروع شوه، جوانای ما چرا بره؟ ماش بته که به فامیلش گذران شوه. افغانستان که ناور اقتصادی وضعیت و بیکاری هر هم دستونزی دی که جانس میره وادوالی لسون سر مخمخ کری آن تر دی که دیر زوانان و کدوالی تو مخمخ کری بچار و سنون که وای که اسلامی مردی دستت رو دو لپارت پا کورنی سیست که اصلاحات را منسی که تو بحرانی تعمل پا لا د کابل امنیه قومندانۍ د ښار په بیلابیلو سیمو کې د څلور تنو د نشئی توکو پلورونکو او اته تنو د غلو د نیولو خبر ورکوي. د کابل امنیه قومندانۍ مسؤلین وایي د پلازمینې کابل ښار په پنځمې امنیتي حوزې اړوند سیمه کې د غلو هغه اته کسیزه ډله نیولې چې له خلکو به یې په زوره پیسې او موبایلونه اخیستل. بل لور ته د نشئی توکو پر وړاندې مبارزې مدیریت د کابل ښار په څلورمې اتمې او دیارلسمې امنیتي حوزې اړوند سیمو کې یو شمیر د نشئی توکو پلورونکي نیولي دي. د دواړو پیښو نیول شوو کسانو په خپلو جرمونو اعتراف کړی دی. بل لور ته عام افغانان نیول شوو کسانو ته د شریعت په چوکاټ کې د سزا غوښتنه کوي. د کابل امنی قومندانۍ د پنځمې حوزې پولیسو اته تنه د غلا په تور نیولي. چارواکي وایي دې غلو د کابل ښار په بیلابیلو سیمو کې له هیوادوالو د موبایلونو، پیسو او نورو توکو غلاګانې کولې چې د امنیتي ځواکونو له لورې لاس په لاس نیول شوي. دوی زیاتوي د مجرمینو دوسیې ترتیب او اړوندو ارګانونو ته به وسپارل شي. په تیرو څلورویشتو ساعتو کې د پنځمې امنیتي حوزې مجاهدینو د خپلو کشفي او افراطفي معلوماتو په اساس باندې اتې کسان مجرمین ټینګ کړل. په د یادو مجرمینو په لړ کې څلور هغه کسان دي چې هغوی یو سپین رنګ کرولا درلوده او د هغې په توسط باندې به یې خلک یو بل جای ته انتقالول. کله چې به سواریان موټر ته وختل بیا به یې له هغو هیوادوالو څخه د هغو د جیب شیان، ټلیفونان او پیسې وړلې. همداراز دوه کسان هغه غله دي چې هغه د خلکو جیبان به یې وګل او پیسې به یې تړللې کیسه بران دي. هغه هم الحمدلله مجاهدینو په خپلو کشفي معلوماتو باندې کشف کړل او د قانون منګولو ته وسپارل. همداراز یو کس د هغو غلو له ډلې څخه نیول شوی دی چې هغه په
خاري بسونو کې سفر کوي او بیا و هیوادوالو ته کوم خوراکي شیان ورکوي چې هغه خوراکي مواد بیا په زهرو لړسوي دي بیا په غو باندې هغه هیوادوال مسموم کوي. د دې تر څنګ هغه کس چې غلو ترې پیسې اخیستي وایي نیول شویو غلو رانه په زور پیسې واخیستي او د مسؤلینو نه غوښتنه کوي چې د شریعت په چوکاټ کې ورته سزا ورکړي چې پر وینا یې نور ترې عبرت واخلي. والټو سوزکی راغله شاه سیټ کې کېناستلمه چې کله دلته کېناستمه دا روانه وه نو په لارې باندې بیخي د موټر هم ونه او سورلیم کوم ځای کې ورته پیدا شوله موټر مې فوراً تیر کړه. دعوت پانتون ته چې رسېدلو آخري نه ساحې ته په دې ځای کې د غلو ولاړو د موټر ورته بریک او د دواړه راوخېځول داسې څنګه کېناسته زه د یوه سیټ ته سومه. بل لور ته د کابل امنیې قمندانۍ د نشه یي توکو پر وړاندې مبارزې مدیریت د نشه یي توکو او قاچاقبرانو پر وړاندې درې بېلابېل عملیات ترسره کړي. مسؤولین وایي دغه عملیات د کابل ښار څلورمې اتمې او دیارلسمې حوزې په سیمو کې ترسره شوي چې په پایله کې یې څلور تنه مزنونین او څه اندازه نشه یي توکي ترلاسه شوي دي. په تېر څلور ساعته کې درې جدا عملیتونه ترسره کړي چې دا عملیتونه د څلورمې حوزې اتمې حوزې او دیارلسمې حوزې په مربوطاتو کې ترسره شوه چې په نتیجه کې څلور مزنونین او د څه اندازه چارج شراب شیشه او ټابلیټ کې او څه پوډر سره لاس په لاس ونیوسل دوسیې تکمیل او مربوطه ارګان ته وسپارل. د دې نشه یي توکو پلورونکو په خپلو جرمونو اعتراف کړی. میردین استم قطعی یک مقدار شراب گیر شد. نوروز علی استم سه بوتل شراب د مجاهدین گیر ما کت خریده بودم گیر ما. شمس الدین استم که یک مقدار تابلت چارج گرفتار شد. جران استم فروشنده شراب سه که سه بوتل گیر ما. دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو کې د پلازمېنې کابل په ځینو سیمو کې خلک د وسلوالو غلاو څخه شکایت کوي او مجرمینو ته د اسلامي شریعت په چوکاټ کې د سزا غوښتنه کوي. منځنۍ اسیا سره د نښلولو لپاره افغانستان کې ثبات اړین دی. د پاکستان په بهرنیو چارو کې د دولت وزیر آهینا ربانی قهیر وایي چې افغانستان د منځنۍ اسیا له هیوادونو سره د پاکستان په نښلولو کې مهم دی. نوموړي چې یوې ناستې ته یې خبرې کولې وویل د افغانستان اوسنی وضعیت او د ترهګرۍ په ګډون نورو مسایلو لا دغه هیواد سره د پاکستان سوداګریزې اړیکې له ستونزو سره مخ کړي دي. نوموړي ویلي چې په افغانستان کې اوسنی وضعیت له منځنۍ آسیا سره د اسلام آباد سوداګریز بهیر ټاکنی کړی دی. له دې سره سم د سوداګرۍ او پانګونې خونه وایي افغانستان له منځنۍ آسیا سره د سویلي آسیا د نښلولېدو په برخه کې مهم رول لري او په وینا یې اسلامي امارت هڅه کوي چې یو سیمه ییز اقتصادي دهلیز رامنځته کړي. د کاناډا د پارلمان یوې غړي د دغه هیواد له حکومته غوښتي چې له افغانستان سره د مرستو پر وړاندې پراته خنډونه لرې کړي. د نوموړي ډیموکراتیک ګوند غړي دغه وړاندیز د کاناډا د پارلمان د بهرنیو اړیکو او نړیوالې پراختیا کمیټې لخوا تصویب شوی هم دی. په دې وړاندیز کې د کاناډا د لیبرال حکومت څخه د جزایی کوډ د هغې برخې د اصلاح غوښتنه شوې چې دا مهال افغانستان ته د بشري مرستو مخه نیسي. د کډوالو او بیرته راستنیدونکو چارو وزارت خبر ورکوي چې وړمه شپه د پاکستان له زندانونو څخه 1590 نور افغان زندانان هم آزاد شوي دي. له یاد وزارت څخه په خبره شوې خبرپاڼه کې راغلي چې په دغو بندیانو کې میرمنې او ماشومان هم شامل و. د سرچینې د معلوماتو له مخې له آزادو شوو بندیانو سره د ناروې د کډوالو شورا او کډوالو نړیوال سازمان موسسو لخوا مرستې هم ترسره شوي دي. دا په داسې حال کې ده چې تېره سه شنبه د پاکستان له زندانونو څخه شاوخوا 140 افغان بندیان آزاد شوي وو. همداراز لا هم د پاکستان هیواد په بیلابیلو زندانونو کې ګڼ شمېر افغانان بندیان دي چې د یاد هیواد له حکومتي چارواکو سره ناوړه چلن هم ترسره کیږي. اوس هم پام وکړئ د کابل په بازارونو کې د بهرنیو اسعارو پر وړاندې د افغانیو پیروبایو ته. او دا هم د پلازمینې کابل په ګډون د هیواد د څو لویو ښارونو د هوا حالت.
له ټولو تخنیکی همکارانو څخه په مننه درنو لیدونکو دا ول ژوندون ټلویزیون څخه نیم ساته خبری ټولګه چې تاسو ته وړاندې کړه. تر بیا مو پستر رب سپارم. الله مل شو. ښه وخت.